دلوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. روژه د سخا بخنی او د بریالیتوبونو میاشت ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جباله کوم خلک چې خپل مالونه شپه ورځ په ښکاره او په پټه لګوي، د هغو ثواب د هغو له رب سره دی او هغو ته هیڅ ویره او اندېښنه نشته. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث کې فرمایي: د هر ورځې سهار چې په انسان باندې راځي، په هغه ورځ کې ورته دوه ملایکې ورخته کیږي، او د هغوی څخه یو وایي: اے الله، ته مصرف کوونکي او صدقه ورکوونکي ته د هغه بدل ورکړه، او دوهمه ملایکه وایي: اے الله، د بخیل انسان مال له منځه یوسه. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. و بعد، په حقیقت کې اسلامي دین د ارزښتونو او د ښه اخلاقو مثال دی، او د هغو نیکو اخلاقو د جملې څخه چې زموږ مبارک دین پر هغې امر کړی، هغه د سخاوتمندۍ او بخنې اخلاق دي. ځکه چې دا اخلاق د پیغمبرانو د غوره اخلاق او د نیکانو د نیکو صفاتو څخه دي، او په دغه اخلاقو سره د خلکو ترمنځ ورورولي، مینه او محبت رامنځته کیږي. نو د دغه اخلاقو په لرلو سره یو پیاوړې ټولنه رامنځته کیږي، او دغه ټولنه پر ملي پیوستون، اخلاص، وفاداری او په بخنې باندې ولاړه وي. او په پایله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وینا مفهوم پلې کیږي چې فرمایي: د مسلمانانو ترمنځ د مینې او د مهربانۍ اړیکه او نمونه د یو بدن د غړیو په شان ده. هر کله چې یو غړی په درد شي، نو ټول جسم ورسره په درد او عذاب وي. سخاوتمندی او بخنه د الله تعالی د صفاتو د جملې څخه یو صفت او د نومونو د جملې څخه یو نوم دی. الله تعالی هغه سخاوت مان او کرم کوونکی ذات دی چې هیڅکله د هغه د کرم او سخاوت دروازې نه تړل کیږي، او هیڅکله د هغه بخنه او ورکونه نه ختمیږي، او غوښتونکي خالی لاس نه راګرځوي، او امید لرونکي نه مایوسه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: پر اختیا سره خدای تعالی سخی ذات دی چې عطا او بخنه خوښوي، سخاوتمند او سخاوتمندی خوښوي. او په بل قدسی حدیث کې فرمایي: ای زما بندگانو، تاسو ټول گمراهان یاست مگر هغه چې زه ورته هدایت وکړم، نو تاسو ما نه هدایت غواړئ چې تاسو په سمه لاره روان کړم. ای زما بندگانو، تاسو ټول وږي یاست مگر هغه چې زه ورته روزي ورکړم، نو تاسو ما نه روزي غواړئ تر څو زه تاسو ته روزي درکړم. ای زما بندگانو، تاسو ټول بربند یاست مگر هغه کس چې زه ورته لباس ورکړم، نو تاسو ما نه لباس غواړئ تر څو زه تاسو ته لباس درکړم. ای زما بندگانو، تاسو هر کله شپه او ورځ ګناه کوئ او زه ټول ګناهونه در بخم، نو ما نه د مغفرت او بخنې غوښتنه وکړئ تر څو زه تاسو ته بخنه وکړم. ای زما بندگانو، که ستاسو د جملې نه اول او آخر انس او جن ټول په یو قطار کې راولاړ شي او ما نه وغواړئ، زه ستاسو د هر یو غوښتنه اورم او تاسو ته یې درکوم. په دې بخنې سره هغه څه چې ما سره دي نه کمیږي، لکه څرنګه چې یوه برخه د اوبو د سمندر د اوبو څخه څه نه شي کمولی. قرآن کریم د دې بیان کړی چې عطا او بخنه د پیغمبرانو د خصلتونو څخه یو خصلت دی. الله تعالی د ابراهیم علیه السلام د کیسې په هکله داسې فرمایي: هل اتاک حدیث ضیف ابراهیم المکرمین اذ دخلوا علیه فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون فراغ الى اهله فجاء بعجل سمین فقربه الیهم قال الا تاکلون. چیش باړی په لاندې ډول ده: ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم، آیا د ابراهیم علیه السلام د معززو میلمنو کیسه درته رسیدلې ده؟ کله چې هغوی د هغه کره راغلل، نو وی ویل: پر تا سلام دی. ابراهیم علیه السلام وویل: پر تاسې هم سلام دی. ابراهیم علیه السلام د ځان سره وویل: څه ناشنا غوندې خلک دي. بیا هغه غلې غوندې خپلې کورنۍ ته ورغی او تازه ورید کړی خوسی راوړ، د میلمنو مخې ته یې وړاندې کړ، ورته یې وویل: آیا تاسې یې نه خورئ؟ او هغه ته یې د هغه د کرم او سخاوت د صفاتو د لرلو سره یې د میلمه پالنې لقب ورکړی و. الله تعالی موږ دې ته هڅوي تر څو د یو بل اکرام احترام وکړو، تر څو د اکرام او فضیلت او غوراوي اهل وګرځو، لکه څرنګه چې الله تعالی فرمایلی دي چې ژباړی په لاندې ډول ده: ساس څخه چې کوم کسان د مالی وس او قدرت خاوندان دي، هغوی دې د دې خبرې قسم نه کوي چې له خپلو غانو، مسکینانو او د خدای د لارې له مهاجرینو سره مرسته ونه کړي. هغوی باید عفو وکړي او ورڅخه تیر دي شي. آیا تاسې نه غواړئ چې الله بخښنه درته وکړي؟ الله ښه بخښونکی او ډیر مهربان ذات دی.
او همداسې په بل ځای کې الله تعالی فرمایلی دي چې ژباړه په لاندې ډول ده، کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي د هغو د لګښت مثال داسې دی لکه چې یوه دانه وکرلی شي او له هغې څخه اووه وږي زرغونه شي او په هر وږي کې سل دانې وي. په همدې ډول کله چې د چا عمل ته د الله خوښه شي زیاتوالی پکې راولي. الله جل جلاله هم پراخوونکې او هم د علم څښتن دی. او همداسې په بل آیات کې فرمایي چې ژباړه په لاندې ډول ده. نیکی یوازې دا نه ده چې تاسې د لمانځه په وخت کې خپل مخونه ختیځ لورې ته واړوئ یا لویدیځ لورې ته واړوئ، بلکې نیکی دا ده چې انسان پر الله د قیامت پر ورځ پر پرښتو د الله پر نازل کړی شوي کتابونو او د هغه پر پیغمبرانو د زړه له کومې ایمان راوړي او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلو خپلوانو یتیمانو مسکینانو مصرف کړي. په بل آیات کې فرمایي چې ژباړه په لاندې ډول ده او د الله تعالی په مینه کې مسکین یتیم او بندي ته خواړه ورکوئ او هغوی ته وایي چې مونږ تاسې ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکوو، مونږ ستاسې څخه نه څه بدله غواړو نه مننه، زموږ سره خو د خپل رب څخه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډېره اوږده ورځ به وي. نو الله تعالی به دوی د هغې ورځې له شر څخه وژغوري او دوی ته به تر و تازګي او خوشحالي ور په برخه کړي. او د روژې مبارکه میاشت تل د بخښنې سخاوتمندۍ او د کرم میاشت ده، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخاوتمندترین انسانانو څخه و او تر ټولو زیات سخاوت به یې د روژې په مبارکه میاشت کې کوله. د ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلکو کې تر ټولو ډیر سخی و او زیات سخاوت به یې د روژې په مبارکه میاشت کې چې کله به یې د جبرئیل علیه السلام سره لیدلو سخت رسولو او د روژې مبارکه میاشت کې په هر شپه کې به یې ورسره لیدل او د هغه څخه یې قرآن زده کولو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خیر کې تر سخت باد نه هم ډیر سخی و. لکه څرنګه چې زموږ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم موږ په هر حال کې د نورو سره د غذایي توکو ورکړې ته هڅولی یو، لکه چې فرمایي اے خلکو سلام ورکول خپلو منځو کې خپور کړئ او نورو ته د خپل توان په اندازه خواړه ورکړئ او په هغه حال کې تاسو لمونځ ادا کړئ چې خلک ویده وي، نو په سلامتۍ سره جنت ته ورداخل شي. او همداسې په هر حالت کې مونږ د میلمه پالنې او د میلمه احترام ته هڅولی یو، لکه چې فرمایي څوک چې په الله تعالی او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري نو د خپل میلمه قدر او عزت دې وکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته دا بیانوي چې خواړه ورکول او د میلمه پالنه او د هغه احترام په دغه مبارکه میاشت کې لوی اجر او ثواب لري، لکه څرنګه چې فرمایي که یو څوک یو روژه دار ته روژه ماتې ورکړي نو هغه ته د هغه د روژې په اندازه اجر ورکول کیږي. دا په هغه حال کې چې د خپل د روژې د اجر څخه یې هیڅ هم نه کمیږي، نو دا اجر د هر هغه چا په برخه کیږي چې یو روژه دار ته افطاري ورکوي. برابر خبره ده که دا روژه دار غریب وي او مالدار د خپلوانو او ملګرو څخه وي او یا بل څوک وي، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په عام لفظ روژه دار سره یې دا ذکر کړی دی. نو غریبانو ته د خواړه ورکولو او د هغو د ضرورتونو د پوره کولو تر څنګ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وینا کې یو بل شرعي مقصد هم وجود لري چې هغه د خلکو ترمنځ په دغه مبارکه میاشت کې د ښو اړیکو د ټینګولو څخه عبارت دی. او دا اړیکې هغه وخت سره ټینګیږي چې کله دوی په یو دسترخوان سره کینی. برابر خبره ده که دا د کورنیو دسترخوان وي او که د ملګرو او خپلوانو. همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث څخه راخیستل شوی مفهوم هر هغه څه ته شاملیږي چې یو شخص یو روژه دار په واقعي ډول سره دعوت کړي او هغه ته روژه ماتې تیار کړي او خواړه ورته چمتو کړي او یا هم هغه ته یو څه اندازه مال صدقه ورکړي یا هدیه ورکړي تر څو د هغه په واسطه وکولی شي چې خپله روژه ماته کړي. نو په دې حدیث کې هدف دوه موضوعګانې دي. اول ملي پیوستون او ملي یووالی، او هغه داسې چې د روژې په مبارکه میاشت کې د خلکو په منځ کې لوږی او محتاج او محروم باید شتون ونه لري. دوهم د مینې او محبت رامنځته کول او د ټولنیزو اړیکو ټینګښت د خلکو ترمنځ په عام ډول سره او په خاص ډول د روژې په مبارکه میاشت کې ترسره کول دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب مونږ ته د الله د رضا د لاسته راوړلو لپاره په بخښنې، عطا او سخاوتمندۍ کې یو ښه نمونه او مثال دی، په خاص ډول سره د سختیو او د مشکلاتو په وخت کې. تر څو چې یو واقعي یووالی او همکاري او صمیمیت رامنځته شي، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم اشاریان په یووالي او همکارۍ کې چې د هغوی ترمنځ توصیف کړی دی، لکه چې فرمایي که چېرته اشاریانو د خپل ځان نه په جنګونو کې کونډې پر ځای پریښي او یا هم د هغو د کورنیو خواړه په مدینه کې کم شوي دي، نو هر څه چې لري هغه یې په ټوټه کې راجمع کړي دي او بیا یې خپل منځو کې په برابر ډول سره ویشلي دي. نو هغوی زما او زه د هغوی څخه یم. او د انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی چې فرمایي ابو طلحه د مدینې د انصارو ترمنځ تر ټولو ډیر پیسه دار وو او د هغه په نسبت تر ټولو غوره مال د ها په نامه کوی وو او د هغه د جمعات په څنګ کې وو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه چې به د هغه ځای څخه تیر شو نو د هغه د خوږو اوبو څخه یې به یې څکلې.
انس رضی الله تعالی عنہ وای کله چې دغه آیات نازل شو چې ژباړه په لاندې ډول د تاسو نیکی ته هیڅ کله نشي رسیدې تر څو خپل هغه شیان د خدای په لار کې ونه لګوي چې تاسو ته ګران وي. ابو طلحه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغی او وی ویل اې د الله رسول ادا معلومه خبره ده چې دا آیات تعالی پر نازل شوی دی او په رښتینې سره ماته تر ټولو غوره مال د خپل مال څخه د ها په نامه دغه کوهې دی او هغه مې د الله په لاره کې صدقه کړې او امید لرم چې د دې ثواب او اجر به د الله په نیز ماته ذخیره شي. نو اې د الله رسوله لکه څنګه چې الله درته هدایت کړی دی دا هماغسې کیږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څومره ښه دا دې ګټور مال دا دې ګټور مال هغه څه چې تا وویل ما واورېدل او زما په نظر دا غوره دی چې تا د خپل خپلوانو ته دا ورکړی. او ابو طلحه وویل اې د الله رسوله همداسې کوو. نو هغه د خپل خپلوانو او کاکا زامنو ترمنځ وویشلو. نو موږ څومره داسې غوره اخلاقو ته اړتیا لرو او موږ ته دا لازمه ده چې د هر ډول بخل او ځان غوښتنې څخه ځان وساتو ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د امت څخه نه دی هغه چې په خپله شپه په مړه خېټه تېروي او ګاونډۍ وږی وي او دا په داسې حال کې چې دا د هغه د حال نه خبر نه دی. همداسې بل ځای کې فرمایي اے د آدم زامنو که تاسو اضافه مال مصرف کړئ او فقیرانو ته نفقه ورکړئ غوره ده د هغه نه چې ته خپل ځان سره وساتي. خیرات او صدقات اول د خپلو خپلوانو څخه پیل کړه او د صدقه ورکوونکي پورته لاس غوره دی د هغه ښکته لاس نه چې صدقه اخلي. او په بل حدیث کې فرمایي که یو څوک د بل چا سره د سپرولو توان په خپل هیواد باندې لري نو هغه دې پر هغه سپور کړي او هغه کس چې ډېر لري او ورسره اضافه دي نو باید هغه چا ته ورکړي چې هغه پیسې او مال نه لري. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. طول سنه او صفات ده الله جل جلاله لپاره دې چې ټول مخلوقات او پالون کې دې درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکی سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو په واقعیت کې د نفس سخاوتمندي او کرامت تر ټولو لوړ او د سخاوتمندۍ د لویو شکلونو څخه ګڼل کیږي ځکه چې دا د نیکانو او ښه خلکو د صفتونو څخه یو صفت دی او دا د فداکاریو د لوړو مرتبو څخه دی چې شاعر په دې هکله وایي خپل نفس بخي کله چې بخل د هغه معنی ګرځي. د نفس بخل د سخاوتمندۍ د لوړو اهدافو څخه دی او د نفس د بخلو د لویو شکلونو څخه یو دا دی چې یو مبارز سرتیری په سرحد کې ودرېږي او د خپل د وطن او خاورې او خلکو او ابرو او عزت څخه په ډېر صابرانه ډول دفاع کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو ورځ د مبارزې او مقاومت د خدای په لاره کې غوره د دنیا او د هغه د سیزونو څخه دی. او په بل حدیث کې فرمایي د جهنم اور به دوه سرګو ته نه رسیږي، یو هغه سرګ چې د خدای د ویرې نه وژاړي او دوم هغه سرګ چې د الله په لاره کې د خدای د خاورې ساتنه او حفاظت کوي. علاوه پر دې د ځان قربانول د دنیا او د آخرت کامیابي انسان ته په برخه کوي. الله تعالی فرمایي چشباړې په لاندې ډول د مؤمنانو لزغم څخه کار واخلې د باطل پرستانو په مقابل کې میړانه او خایس د حق د خدمت لپاره ملاتنګ او تړې او د الله څخه ویریدونکې اوسه هیله ده چې بره عمومي بے شک د روژې مبارک میاشت د کامیابی او سرلوړې میاشت ده ځکه چې الله تعالی مسلمانان په دغه میاشت کې بریا ته ورسول سره لدی چې د هغوی شمیر او جنگي حالات د دښمن په تناسب کم او بیا هم الله تعالی دغه میاشت په برکت هغوی بریا ته ورسول لکه چې الله تعالی په دې حق له فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده. لدی څنګه مخکې د بدر په جګړه کې الله ستاسو سره مرسته کړې وه په داسې حال کې چې په هغه وخت کې تاسو ډیر زیات کمزوري واس. نو اوس پر تاسو دا لازمه ده چې د الله د ناشکرۍ څخه ځان وژغورئ. درته په کار ده چې اوس شکر وباسئ. هغه وخت یاد کړه چې تا مؤمنانو ته وویل آیا تاسو ته دا کافي نه ده چې الله د درې زره پرښتو پر رالیږلو در سره مرسته وکړي؟ بېشکه که تاسو د زغم په لرلو له الله څخه په ویرېدو کار وکړئ نو په کومه شیبه کې چې دښمنان در باندې یرغل وکړي په هماغه شیبه کې به ستاسو رب درې زره نه پنځه زره نښاندارو پرښتو در سره مرسته وکړي. دا خبره الله تعالی د دې لپاره درته کړې ده چې تاسو خوشحاله شئ او ستاسو زړونه پرې ډاډه شي. برلاسي او مرسته هر څه چې دي د هغه الله له خوا دي چې ډېر زورور او د حکمت خاوند دی. درنو لیدونکو او اوریدونکو د روژې په مبارک میاشت کې چې د هجرت اتم کال مکه مکرمه فتح شو او په دغه فتح کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښو اخلاقو یو غوره نمونه او مثال و په خاص ډول په بخښنې زغم او مهربانۍ کې په هغه ډول سره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول کسان را جمع کړل چې هغه ته زیان رسولی او د کور او کلي څخه یې بهر کړی او د هغه د وژلو لپاره یې دسیسې جوړې کړې وې. هغوی ته وویل څه فکر کوئ زه به تاسو سره څه کوم؟ هغوی وویل حتما به موږ سره نیکي کوي ځکه ته زموږ ښه ورور او ښه وراره یې. وی فرمایل ولاړ شئ تاسو ټول آزاد یاست. 1309 هجري کال د روژې مبارک میاشت کې چې د 1903 میلادي کال د اکتوبر د شپږمې نېټې سره سمون خوري د روژې لسمې ورځې
جنگ چې د عزت او کرامت جنگو پیل شو هغه په داسې ډول چې الله تعالی زموږ پوځ ته بریا په برخه کړه او زموږ پوځ هغه پوځ ته ماتې ورکړه چې هغوی هیڅکله د ماتې فکر نه کولو داسې حمله پرې وکړه چې هغوی خپل عقل د لاسه ورکړ او غرور یې ورته د خپو لاندې کړ او ټوله نړۍ دې ته اړ کړه تر څو د مصر د ملي پوځ درناوی وکړي او د مبارزو سرتیرو شعار الله اکبر روژه د شپې ویښه پاتې کېدل او د قرآن کریم تلاوت او رښتینې دعا وه. نو په پایله کې ښکاره بریا زموږ په برخه شوه او تجاوز کوونکي دښمن وشړل شو. دلته موږ د هغو د سرخندنو او هغه شهادت یادونه کوو چې د مصر ملي پوځ د خپل د وطن ازادۍ او د خپل د دین خاورې ابرو عزت د دفاع لپاره ورکړې ده. هغه شهیدان چې په خپلو پاکو وینو یې د خاوره خړوبه کړې ده. تر دې دمه زموږ قهرمان ملي پوځونه یو قوي امنیتي سفر زموږ د ګران مصر او د اسلامي او عربي امت لپاره دي او تر دې حاله د هغه وفادار افسران د تروریزم په مقابل کې په جګړه ولاړ دي او تل او هر ورځ د وطن د امنیت عزت کرامت د دفاع په لاره کې قرباني ورکوي او د نورو په څیر چې ژوند خوښوي دوی د شهادت لپاره کوښښ کوي او دوی د هر هغه با ارزښته څیز د قربانولو لپاره د وطن او د خاورې د دفاع په لاره کې چمتو دي او همدارنګه پوره چمتووالی لري د هر هغه لاس قطع کړي چې وغواړي د مصر امنیت او استقرار له منځه یوسي. نو دا پوځ په تاریخ کې د ملت یو ډال پاتې شوی دی چې تر اوسه پورې تاریخ د دې ګواه پاتې دی.